سلام وخت په خیر خبرونه ته راغلاست افغانستان کې د پانګونې بهیر اوس مهال چینایي شرکتونو ته لیوال شوی دی چې افغانستان کې په بیلابیل برخو کې پانګونه وکړي په تازه مورد کې هم یو چینایي شرکت غواړي د افغانستان د جلغوزه دلته تر پروسس کېدو وروسته په مستقیم ډول باندې هغه چین ته صادر کړي دغه موضوع هغه څه ده چې د افغانستان سوداګر لپاره هم د بحث وړ ده او د چین څومره دومره لیواله والدی چې د افغانستان په برخه کې دومره پانګونه وکړي زمینی ورته برابرې شوي دي او کنه او دغه د چین دغه لیوالتیا بیا د افغانستان په سوداګر باندې څومره سیوری غوړولی په دغه موارد باندې بحث کوو بحث کې راسره قدرمن میلمانه د قانون او صنایع خونه اجرایي مشر رحیم الله سمندر په سټوډیو کې راسره ده او همدارګه اقتصادي شننکی عبدالقادر جیلانی د سکایپ له لارې راسره دی سمندر صاحب ډیره زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی بس دا دی چې چینایي شرکتونه ولې دومره لیواله دي چې راسي په افغانستان کې پانګونه وکړي سلامونه تاسو ته او لیدونکو ته تاسو ته معلومه ده چین په افغانستان کې د اولنه د نورو هیوادونو په تناسب نور هیوادونه نظامی حضور لاره استخباراتي حضور لاره دلته یا ساکر او هر ډول نظامی حضور اما چین د اولنه کوشش دا و چې په افغانستان کې اقتصادي حضور ولري مونږ شاهد یو چې چین د افغانستان په دوه لوی پروژو کې چې یو د مس عینک پروژه وه هغې کې حتی څو کاله مخه یوه لسیزه مخې تقریبا دوی پانګونې ته آماده و دغه راز د امو دریا سیمې په نفتو کې هم دوی علاقمند و چې سرمایه ګذاري وکړه د کانونو برخې نورو مختلفو برخو کې دوی علاقمند و سر پانګونه وسي مثلا په تیګو کې قیمتي نیمه قیمتي ډبرو کې تاسو ته معلومه د افغانستان کې د جیټ کورنۍ ډبرې چې هغه نفرایت ورته وایي هغه چین کې ډېر ښه بازار لري یا بودایي ریجن کې هغه کې هم دوی ډېره زیات علاقمندي لري زه ډېر چینایان ځي راځي افغانستان ته کوشش کوي نفرایتو معدن واخلي یا قرارداد ولري دغه راز چین علاقمندي د زراعت برخې نه پرته په نورو برخو کې هم ده مثلا په معدنو کې په انټیمنی کې چې د رنجو تیګه ده دغه راز په سربو کې په کرومایټو کې او ابرک کې چې دا ټول هغه صنعتي معدن دي تاسو ته معلوم ده چین یو لوی اقتصادي قدرت دی په منطقه کې او په دنیا کې او د افغانستان خام مواد ته ډېر ارزانه تمامیږي اسانه یې وړای شي دوی په مختلفو وختونو کې حتی د ډاکټر اشرف غنی په حکومت کې دوی په دغه بدیله لاره باندې چې د ابریښمو لار ده ورېښمینو لار ده منځنۍ اسیا نه چې چین سره وصلېږي ازبکستان قزاقستان په دې حتی کار اوس یو تخنیکي کمیټه جوړه سوه چې زه هم د دغې تخنیکي کمیټې غړی وم هلته په دې هم فکر اوسه چې موږ څنګه کولای سو د کراچۍ بدیل چین ته لنډه لاره پیدا کړو چې دوی سره سوداګري وکړو دوی د افغانستان د مرمر د اونکس ډېر زیات ښه خریداران دي ډېر علاقمند دي تر څنګ یې په دې وروستیو درې کلو کې تاسو ته معلومه ده جلغوزه یو له هغو غله ده د زراعتي تولیداتو نه ده چې چین کې پروسس کیږي او چین یې نورو هیوادونو ته صادروي او د هغې لارې نه ډېر ښه عواید ترلاسه کوي او دغه راز موږ ولیدل په تیرو دوه کلو کې د هوایي کوریدور له لارې چین ته موږ د جلغوزې ډېر صادرات لرل د افغانستان ښه عواید و او اوس هم دوی علاقمندي لري چې رایسي حتی چون دا هغه پخوانی یو آفر دی چې دوی ته سوی وو چې که چینایان وکولای شي افغانستان ته رایسي دننه په افغانستان کې د جلغوزې پروسس وکړه ځکه دا د افغانستان شرایط و افغانستان دوی ته شرایط دا وضع کړي وو چې تاسو که دننه سرمایه ګذاري وکړئ جلغوزه به پروسس شوې انتقال کړي دې کې به څو ګټې یو به ضایعاتو مخنیوی وسي بل به جلغوزې کیفیت ښیي ځکه جلغوزه داسې دانې دي تاسو ته معلومه ده چې هغه ته کله ساتي د وخت په تیریدو سره وزن هم کمیږي او کیفیت کې هم تغییر راځي نو بنا ان چې هر څومره زر دا پروسس شي پاک شي تصفیه شي او بسته‌بندی شي نو دغه کوالټي کیفیت ښه راځي نو دا هم هغه دلایل دي چې چین علاقمند دی چې دلته راشي سرمایه ګذاري وکړه یوازې جلغوزه کې نه دی په ډیرو برخو کې علاقمند دی راشي افغانستان ته سرمایه ګذاري جیلانی صاحب له تاسو مننه چې وخت مو راکړی دی تاسو فکر کوئ چین والله لیواله دی راځي په افغانستان کې په هر برخه کې همدارنګه سمندر صاحب په د برخو نمونه واخیستل لیوالتیا دی لري افغانستان کې پانګونه وکړي چین یو صنعتي هیواد دی او د مرکزی اسیا هیوادونو د افغانستان او د پاکستان په شمول د دغو هیوادونو پر وړاندې مشخصه اقتصادي پالیسی لري ځکه چې دوی تولید کوي او ټول نړۍ لپاره تولید کوي نو دوی خام موادو ته ضرورت لري او د دنیا 20% خام مواد په مرکزی اسیا هیوادونو کې دي د افغانستان په شمول باندې
لکه سرنګ سمندر صاحب ویلی چې دلته ښه مثال یې همدغه کانونه دي چې موږ فوق العاده ظرفیتونه په افغانستان کې لرو، سرشاره معادن لرو، او له دغو معادنو نه هغوی کولی شي چې په ښه توګه استفاده وکړي او د دغه تجارت ته وده ورکړي. اما زمونږ حکومت په تیرو شلو کلونو کې دې ته هېڅکله آماده نه وو چې اول خو د معادنو قانون کې ډېرې ستونزې وې، بیا له هغه نه وروسته د مسینک پروژې حالت ته موږ وینو چې دغه ډول لا تر اوسه پورې ستونزې موجودې دي. موږ ونه شو کولی چې لوی لوی قراردادونه امضا کړو او عملي کړو تر څو له یو پلوه هېوادوالو ته کاري فرصتونه پیدا شي، له بل پلوه زمونږ عایداتي سرچینې هم قوي سي. په دغه برخه کې ستونزې وې. نو بناء د چین سوداګر ډېری سوداګرې چې ډېرې پیسې لري، دوی غواړي چې په مختلفو سکتورونو کې دوی پانګونه وکړي، حتی د ټکنالوژي معلوماتي په برخه کې هم دوی یو څه وخت دلچسپي درلودله چې کار وکړي، اما هغه فرصت ورته برابر نه شو. د جلغوزه د افغانستان چې دا ډېر ښه ارګانیک او هغه طبیعي کیفیت لري او چینیان په دې ښه پوهېږي چې څه ډول دغه کاروبار ته دوی راشي او پانګونه وکړي، ځکه چې هر کال افغانستان تر لس زره ټنه پورې جلغوزه یوازې چین هیواد ته صادروله، چې د یو ټن جلغوزي قیمت تقریبا 28,000 to 29,000 dollars پورې دی. زمونږ دلته چې په ځینې شرکتونه دي چې جوړ شوي دي، د دوی لپاره هم ښه کاروبار دی. زمونږ ډیری هیوادوال په کې مصروف دي چې د ورځې تر 300 افغانیو پورې مزد اخلي. د دې تر څنګ نور هیوادوال دي چې د جلغوزي په حمل او نقل کې په پروسیس کې دوی مصروف دي او یو ښه شغل او یو ښه کاروبار. زمینه برابره شوې ده چې چینایان ګوري د تیر حکومت په پرتله باندې که موږ وګورو هغه هم ځینې مثبت اړخونه درلودل، او د طالبانو حکومت یوه قوي نقطه همدغه ده چې دوی د افغانستان په ډېره جغرافیه باندې تسلط لري. نو دا د دوی لپاره ډېر ښه فرصت دی چې د پانګه اچونې لپاره په افغانستان کې زمینه برابره کړي. دوی سره نړیوالې مرستې نشته دی، ځینې محدودې بشردوستانه مرستې دي چې د موقت وخت لپاره دي، او دا یو موقتي تسکین ده. موږ په تیرو شلو کلونو کې لویه تېروتنه همدغه وه چې د موږ ډېر تمرکز هغه امنیتي سکتور باندې و، ځکه چې په افغانستان کې جګړه وه او دوامداره جګړه وه، په مختلفو ولایتونو کې په مختلفو سیمو کې جګړه وه. اوس هغه جګړه نشته ده، اما بیا هغه نړیوالې مرستې هغه پریمانه ډالر به چې راتلل د حکومت مختلفو ادارو ته به راتلل، او زموږ ملي بودیجې له لارې مصرفېدل، خپله د ډونورانو لخوا مصرفېدل، لوی شرکتونه و غیر دولتي مؤسساتو چې فعالیت په افغانستان کې درلودل هغه فعالیتونه کم شوي دي. اما دلته یو بل لوی فرصت موجود ده، طالبان د دغه فرصت نه باید استفاده وکړي، کاري فرصتونه ایجاد کړي د پانګه اچونې لپاره، د زراعت او مالدارۍ په سکتور کې، د کانونو په سکتور کې، د ساختمانۍ انجینرۍ په سکتور کې، د صادراتو وارداتو د تولید او صنعت په سکتور کې، حتی په دولتي تصدیو باندې دوی باید کار وکړي او ټولې نړۍ ته وښيي چې دوی یوازې د ټوپک خلک نه دي، دوی نور استعداد هم لري چې دوی کولی شي چې خلکو ته خدمات عرضه کړي، دوی کولی شي چې انکشافي سکتور باندې کار وکړي. زمونږ هغه شرکرنه تېروتنه چې ډېر تمرکز هم په امنیتي سکتور باندې و هغه د 100% بدل شي. طالبان دې کوشش وکړي چې زمونږ ملي بودیجه هم ډېره په اقتصادي سکتور کې مصرف شي، د خصوصي سکتور په کلکه ملاتړ وشي، او ډېر تمرکز هم په اقتصادي سکتور باندې وسیږي، ځکه چې زمونږ ډېری خلک چې بیروزګاره دي اساسي لامل یې همدغه دی، ځکه ټول خلک په تمه وي چې موږ به حکومت کې دنده ترلاسه کړو، وظیفه به واخلو. اما هماغه تر 1500 نه تر 1700 پورې هغه هم چې زمونږ ډېر لوی تشکیل و چې په دې کې امنیتي ځواکونه هم و، دولتي مامورین هم ول، نو هغه پوره کېږي. د افغانستان نور هغه کاري ځواک چې موږ لرو د هغه په شمول باندې د افغانستان تر 60 میلیونه نفوس هغه یوازې په خصوصي سکتور کې مصروفه کېږي. بیا له دې تر څنګ چې موږ نور هم ځواک لرو، کاري ځواک، نو هغه هم که موږ ورته معاشبه وکړو
نو د افغانستان تقریبا د ټولو هیوادونو په ټوله نړۍ کې تقریبا د شپیتو نه تر اتیا سلنه پورې ټول خلک په خصوصي سکتور کې مصروف وي، یا له دولت سره قراردادونه لري، شرکتونه دي ورسره فعالیت کوي، یعنی په ټوله کې خلک خصوصي سکتور ته مخه کوي او دلته فوق العاده کاري فرصتونه موجود وي، دوی معاش ترلاسه کوي او په بازارونو کې هم یو حرکت موجود وي. زمونږ اساسي ستونزه همدغه ده چې د موږ خصوصي سکتور او زمونږ بازارونه د افغانستان په کچه که موږ وګورو، مثلا د کابل بازار او د مزار شریف او د هرات بازار او د ننګرهار او قندهار او دغه لوی بازارونه دي، زمونږ دا بازارونه نشي کولی چې خلکو ته دومره لوی کاري فرصتونه ایجاد کړي. د ولسوالیو بازارونه بیا چې موږ وګورو، هغه ډیر کوچني بازارونه دي، دغه ظرفیت بیا نه لري. افغانستان کې باید د بازارونو د انکشاف لپاره باید اساسي کارونه وشي. کوم ولایت چې هغه مثلا مثال ورکو د لوګر ولایت، هغه یوازې په عمومي سرک باندې یو بازار دی، نور بازار نه لري. نو بناً موږ باید هڅه وکړو چې بازارونه په د ولسوالیو تر کچه موږ جوړ کړو. د دې تر څنګ د جلغوزي په شمول باندې موږ د افغانستان صرف دغه یو څو قلمه صادرات لرو چې جلغوزه ده او لاسي صنایع دي، مثلا قالینې دي، وچ او تازه میوه ده، دغه هغه محدود اقلام موږ لرو. باید موږ هڅه وکړو چې حتی 15% چې د موږ ضرورت پوره کوي هغه خوراکي توکي دي، مثلا غنم او وړه او خوراکي غوړي. د دې لپاره طالبان کولی شي چې پانګوال وهڅوي په دې سکتور کې، که پانګونه وشي بیا موږ کولی شو چې داخلي د بازارونو هغه ډیمانډ موږ پوره کړو، هغه تقاضا چې موجوده ده. مننه سمندر صاحب. تاسو د کانونو په برخه کې هم کار کوئ، هم د هغه کانون د خونې مشرف در په غاړه ده، او چینایي شرکتونه هم بیا د کانونو په برخه کې ډیری لیوالتیا لري چې په کانونو کې پانګونه وکړي. څومره افغان سوداګر اندېښمن کړي دي غوازیات او کنه اندېښنه نه لري؟ زه فکر کوم چین اندېښنه به مې، ځکه چینایان چې دي دوی عجیب خاصیت لري. دوی چې هر ځای ته ځي، هر ځای ته پروژې وړي، ټوله آسیا کې که اروپا ته تللي دي، که افریقا ته تللي دي، دوی یا همسایه هېوادونو کې چې هر ځای دوی پروژې دي، دوی کوشش کوي د الف نه تر یا پورې ټول هیومن ریسورس خپل وړي، ټیکنالوژي خپله وړي. طبیعي ده، دوی ټیکنالوژي قوي ده، نور دنیا نه دوی ټیکنالوژي پرمختللې ده، اما بشري منابع ټول دوی خپله وړي. کله چې بشري منابع وړي، که دا پاکستان کې پروژې دي، که دا په نور آسیا کې پروژې دي، که افغانستان ته هم دوی راغلي دي، دا بیا دا یو تشویش دی چې افغانستان کې بیا د کار مسله ده، د شغل مسله ده. دلته اکثره خلک بیکاره دي، او خصوصي سکتور کولای شي دوی ته کار ایجاد کړي، اما چې کله بهرني کمپنۍ راځي هغه هم خپل سټاف راوړي، نو دا یو تشویش وړ دی. د دې تر څنګ نور تشویشونه هم دي. مثلا دلته چینایان مخکې دي چې دا رئیسي قراردادونه واخلي، حتی دوی خپل بازار جوړ کړی دی، چاینا ټاون په نوم باندې. چاینا ټاون عملا په کابل کې فعال دی، بازار یې دلته فعال دی. دلته دوی یو بازار هم جوړ کړی دی، دوه کلو درې کلو رئیسي دا بازار لري، او دا بازار کې دوی خپل چینایي توکي خرڅوي. اما موږ کوشش وکړو چې دوی سره یو مراوده ولرو، او دوی تشویق کړو چې دوی راشي افغانستان کې، د دې په ځای چې دوی افغانستان ته خپل توکي راوړي، هغه توکي چې دلته هر تاجر او هر سوداګر یې راوړي. تاسو په دې باندې پوهیږئ چې افغانستان ټول مارکیټ چې وګوري، 80-90% شاید که مبالغه ونه کړم چینایي توکي دي. نو وخت چې موږ هر سوداګر ځي، پانګوال ځي، چینایي توکي راوړي، نو چاینا ټاون جوړېدلو کې بیا هم التم چینایي توکي راشي. دوی سره موږ بحث لاره د چاینا ټاون مشرانو سره، دوی ته موږ ویل چې تاسو دلته پانګونه وکړئ، خصوصا هغه ټیکنالوژي راوړي چې افغانستان کې نسته په بازار دپاره، تاسو کوشش وکړئ هغه توکو دپاره سرمایه ګذاري وکړئ چې دلته افغانستان کې هغه کې پانګونه ډېره کمه ده یا صفر ته نږدې ده، یا هغه برخو کې چې دارای اولویت سکتورونه دي هلته پانګونه وکړي. مثلا انرژي ده، غذایي مواد دي، دوی په دې ټولو شیانو کې ډېر ښه دي. اما دوی دا ځینې خبرې به اورېدلې، حتی دا کار یې وکړ چې دغه چاینا ټاون سره دوی دورنې فابریکې هم جوړې کړي دي چې د پلاستیک برخه کې ده، او دویمه یې کوشش کوي چې د برق کیبل یا لاین برخه کې فابریکه جوړه کړي په افغانستان کې. دا دوی جوړې کړي دي. حتی موږ کوشش کوو چې
دوی باندې دریمه فابریکه د سولر برخه کې جوړه کړو. دوی وکولای شي په افغانستان کې د سولر تختې د نننه په افغانستان کې تولید کړي، ځکه انرژي یو ضرورت دی د افغانستان اولویت سکتور دی پانګونې لپاره. افغانستان صنایع معدن ټوله وده اقتصادي وضع بغیر د انرژي نه کیږي، نو تشویشونه هم یو څه دي، ځکه یو تشویش دا دی چې افغانستان کې تر اوسه پورې د افغانستان دولتونو په دغه تیرو یوویشتو کلونو کې دغه د پانګونې سهولت هغسې نه دی ایجاد کړی چې نورو هېوادو کې دی. زموږ همسایه هېوادو کې دی، ډېرو غریبو هېوادو کې دی. نو دلته که ته بهرنۍ پانګونه راوړې، مثال درې څلور لوی پروژې دي، تاسو زه شریکوم، همدغه د چینایانو پروژه، د مسی عینک پروژه بهرنۍ پانګونه وه، کورنۍ ناکامه وه، بهرنۍ راغله، بهرنۍ هم ناکامه سوه. یا مثلا د تلا پروژه، یا د بلخاب پروژه، یا هم د امودریا پروژه. دلته تر اوسه پورې تیرو یوویشتو کلونو کې زموږ کورنۍ پانګونه ډېر ښه کامیابه مثالونه نه لري، هغسې سهولت نه دی ایجاد شوی، هغسې تشویقي بستي موږ ته نه دي راکړل شوي. ځمکې قیمت هغونه ارزانه نه ده، اجاره هغونه ارزانه نه ده، کرایه هغونه ارزانه نه ده لکه چې په زموږ همسایه هېوادونو کې د منځنۍ اسیا کې. دلته انرژي هغومره نشته، تخنیکي ظرفیت زموږ ډېر ټیټ دی. هغه تخنیکي ظرفیت چې وکیشنل او ټیکنیکل ایجوکیشن ورته وایي، چې هغه په دغه فابریکو کې په تولید پروسه کې پکارېږي، دغه راز دلته چې دی سهولت تګ راتګ. موږ یو مهال خوشکه هېواد یو، هر وخت کوم همسایګانو سره اړیکې خرابې شوې، زموږ حتی دغه اوسنۍ فابریکې له مشکل سره مخ دي. دا اوس چې پانګونه کړې ده، دا هم له واړه مشکلاتو سره مخ دي، ځکه ترانزیت کې که ستونزه پیدا شوه، تګ راتګ کې کم سایه هېوادونو سره ستونزه پیدا شوه، ته فابریکې ته خام مواد نشې راوړی، ته تلای نشې، ته ویزه ونه لرې، ته پاسپورټ ونه لرې، سفر ونه شې کړی. دا هغه موارد دي چې زمون کورنۍ پانګونې ته ستونزه ده. طبیعتا که چینایان هم راځي، دې ته ورته ستونزو سره به مخ کېږي، لکه مخکې چې استرالیایي کمپنۍ راغله، موږ استرالیایي کمپنۍ سره کېناستلو چې تاسې راغلي یاستئ په اوولس ولایتونو کې، له دیرشو زیات منرالونو کې سره پانګونه کوئ، آیا تاسې په دې پوهیږئ چې کورني سرمایه ګزاران چې دلته راغلي دي، پانګونه یې کړې ده، هغه څومره ستونزو سره مخ دي؟ دا به یو ډېر هغه نه وي، هغو دا نه منله. خو اوس موږ ته عملا ثابت شوه، استرالیایي کمپنۍ چې راغلې وه د دیرشو ولایتونو، هغه یې په غاړه اخیستې وه، هغې کار ونه شه کړی، هغې پروژې تطبیق نه شوی کړی، حتی هغه ابتدایي مطالعاتو کې ودرېدلی. یعنی افغان سوداګر اندېښنه لري په دغه وسوجه؟ طبیعتا اندېښنې په ډېرو برخو کې شته دي. مننه. لنډه دمه او بېرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست جلانی صاحب. سمندر صاحب اشاره وکړه که دغه چینایي شرکتونه یا د چینایي پانګه سره یو خبرداره چې دوی له خپلو منابعو څخه ګټه اخلي. که دلته افغانستان کې دوی پانګونه وکړي، د افغانستان خلکو لپاره د کار زمینه برابره نه شي، د افغانستان په اقتصاد باندې به اغېز نه لري. دوی په خپلو پروژو کې دوی دوه ډوله کارمندان لري. یو هغه تخنیکي او تخصصي برخه ده چې خپله چینایي انجینران او کارمندان پکې کار کوي، او بل بیا هغه هم د لیبر برخه ده چې په هغه برخه کې بیا دوی لوکل خلک استخداموي. ځینې پروژې چې دوی تطبیق کړي په همدغه ډول، په همدغه شکل مخې ته تللي دي. حتی په پاکستان کې هم دوی چې کار کړی دی، باوجود دې چې پاکستان کاري ځواک ډېر قوي دی، دوی هم په همدغه ډول باندې کار کړی دی. د سی پیک پروژه کې هم په همدغه ډول باندې دوی کار کړی. مهمه دا ده که چیرې موږ قوي وزارتونه ولرو او کاري ظرفیت ولرو او قوانین په نړیوال معیارونو باندې برابر اوسیږي، نو موږ کولی شو چې ځینې پانګوالو ته سهولتونه هم ایجاد کړو او ځینې قوانین وضع کړو. نو په هغه صورت کې کېدلی شو چې هر نړیوال شرکت چې په افغانستان کې پانګونه کوي باید هغه لوکل پارتنر ولري، لوکل پارتنر دوی سره ډیره مرسته کوي. د تر اوسه پورې د حکومت رسمیت پیژندنې مسله هم لا پر ځای پاتې ده. فکر نه کوي یو طرزالعمل، اساسي طرزالعمل ته او کړنلارو ته ضرورت شته چې د هغې پر بنسټ باندې بهرني پانګوال راسي افغانستان کې د پانګونه وکړي؟ که نه، هر څوک چې وغواړي افغانستان کې پانګونه وکړي، پرته له دې چې هغو ته اصول قوانین واوسي، راتللی شي. ګورئ، ډېرې ښه موضوع ته تاسو اشاره وکړله. د طالبانو په رسمیت پیژندنه دا ډېره مهمه موضوع ده. که موږ واقعا غواړو چې اقتصادي ښیرازۍ لپاره کار وکړو، په افغانستان کې یو اصلي اقتصادي حرکت رامنځته کړو، طالبان باید د نړۍ په کچه مشروعیت ترلاسه کړي. بېله شکه دا خو د ټولو نه مهمه موضوع همدغه ده، اما د پانګه اچونې لپاره دوی باید څه ډول کار وکړي مهمه ده.
ځکه د هر وزارت پر راس کې چې ګوري مولا ناست دی، باوجود د دې چې موږ ټولنه کې مولا ته فوق العاده موږ احترام ورته لرو، اما دغه مولا جامع الکمالات نشي کېدی چې دا د اقتصادي سکتور مدیریت کړي، دا د قانونو سکتور مدیریت کړي، دا په معلوماتي ټکنالوژۍ برخه کې هم پروفیسر اوسیږي. اصلا داسې نه ده، موږ که ظرفیتونو نه په سمه توګه ګټه پورته کړو بې له شکه چې موږ کولی شو په افغانستان کې اصلي اقتصادي حرکت رامنځته کړو. او افغانستان نه جومات دی او نه مدرسه ده چې یوازې په کومکونو باندې وچلېږي. که دغو کومکونو د افغانستان حالت بدلولی شوی، شلو کلونو کې زموږ د مالی وزارت ارقام ښیي چې 95 تر 100 میلیارد ډالره پورې موږ سره په انکشافي او نظامي سکتور کې مرسته شوې ده، بشردوستانه مرستې هم په دې کې شاملې وې. آیا د افغانستان حالت بدل کړلو؟ هیڅ کوم لوی بدلون رامنځته نه کړلو. نو بناء طالبان باید په دې وپوهېږي چې دوی یو فرصت لري او موږ په افغانستان کې په مختلفو وزارتونو کې فوق العاده کاري ظرفیت شل کلن چې موږ کار پرې کړی او هغه موجود ده، پاتې ده. لکه څرنګه د بانکي سکتور په برخه کې دوی ته ډېرې ښې مشورې ورکړې وې، باید د هغوی له ظرفیت نه استفاده وشي. نو دلته بیا نړیوال شرکتونه څه ستونزې لري، ما لکه څرنګه مخکې ویلې، دلته بیا هم مالی او اداري فساد موجود دی. د موږ کاري ځواک هغه چې موږ باید ولرو چې هغه په مختلفو سکتورونو کې باید کار وکړي، حتی ښه مثالونه د کاسا زرو د ټاپي پروژې دي، د دې لپاره هم موږ کاري ځواک ته ضرورت لرو تر څو دغه بین الدول پروژې په سمه توګه مدیریت شي. دا میگا پروجیکټ چې په افغانستان کې موږ لوی پروژې تطبیق کوو، د دغو پروژو لپاره هم موږ لوی کاري ظرفیت ته ضرورت لرو. نو په دې برخه کې طالبان باید انعطاف وښيي، انعطاف پذیره اوسیږي تر څو افغانستان کې د بیوزلۍ او د فقر کچه هغه ورو ورو په تدریجي ډول راښکته شي. اوس مهال چې موږ ګورو د افغانستان تقریبا 22 میلیونه وګړي په عاجله توګه خوراکي توکو ته ضرورت لري، په دې کې ماشومان شامل دي. بنا افغانستان د همدغه بد اقتصادي وضعیت له امله زمونږ افغانان رونه هیواد پرېږدي او نورو هیوادونو ته مهاجرتونه پیل شوي دي، همدا اوس په زرهاو خلک مهاجرتونه کوي. نو بنا موږ که ټوله کې دلته خبرې کوو، بحث کوو، اساسي موضوع همدغه ده چې باید په افغانستان کې د پانګه اچونې لپاره اسانتیاوې رامنځته شي. او دغه پانګه خپله موږ په تجارت کې د دې ډېر یو ډارېدونکی شی وایو، که چیرې وضعیت خرابېږي دا په اتوماتیک شکل ورکېږي بیخي. نو زمونږ پیسې درلودلې ډېری زمونږ ملي سوداګر دي، پانګوال لرو، هغه په دوبۍ، په عربي اماراتو، په مرکزي آسیا، حتی په پاکستان، ایران او په ترکیې کې دوی پانګونې کړي دي او دوی منتظر دي یو لوی بدلون ته چې بېرته راوګرځي په افغانستان کې پانګونه وکړي. موږ ډېره اندېښنه لرو، هغه پیسې چې له افغانستان نه وځي نورو بازارونو کې سرمایه ګذاري کېږي او یا مثلا هوټل جوړیږي یا مثلا مغازه جوړیږي، دا بیا ډېره ستونزمنه خبره ده چې دغه پیسې دې بېرته د افغانستان بازارونو ته راننوځي. نو بنا طالبان باید انعطاف وښيي، کله چې موږ نشو کولی چې کورنیو سوداګرو ته او کورنیو پانګوالو ته موږ سهولتونه نشو برابرولی، موږ څنګه ډاډ ورکولی شو چې نړیوال پانګوال راشي په افغانستان کې پانګونه وکړي؟ سمندر صاحب، تاسو همدلته کابل کې یاستئ، په افغانستان کې یاستئ، اسانتیاوې درته برابرې شوي دي د پانګونې په برخه کې؟ ځینو شیانو کې سوي دي. مثلا پخواني حکومت کې هم ځینې سهولتونه چې د دوی په وس کې وو، مثلا صنعتي تعرفه ترجیحي تعرفه صنعت برخه کې، دغه راز برېښنا کې یو رقم ترجیح قیمت کې، مثلا یو صنعتي قیمت د برېښنا دپاره، دې ته ورته مثلا په ځینو نورو مسایلو کې، صنعتي پارکونو کې یا په نورو برخو کې. خو اما ځینې شیان چې دي دلته افغانستان د بنیاد کم دي، انرژي د بنیاد کمه ده، انرژي نشته، انرژي وارداتي ده، انرژي سویچ بل ځای کې دی په افغانستان کې نه دی، زمن کې مثلا صنعتي پارکونو ته مځکې مسله د مځکه قیمته ده، سره دې چې افغانستان بیخي ډېرې مځکې لري، اما مځکه چې دا یو جیر مځکه چې موږ سر پانګونه کوو یا بل څوک راځي پانګونه کوي، که چینایي راځي که هر څوک راځي، هغه باید 1500 ډالرو پورې یو جیر مځکه قیمت ورکاني.
په هیڅ همسایه هیواد کې $1,500,000 باندې پانګوال لپاره مځکه نه ده، هلته مځکه وړیا ده یا په ډېر ټیټ قیمت ده یا په ډېره ناچیزه اجاره په ناچیزه کرایه ده. اما افغانستان کې که ته برخه کې سرمایه ګذاري کې زموږ ډېر مثالونه لرو، موږ مثلا غوړې فابریکه جوړه کړې ده، د غوړې ټول سکتور خطوط که ته وسنجې مثلا د افغانستان د ټول غوړې ضرورت نه موږ 100,000 tons زیات تولیدي خط جوړ کړی دی، پانګونه هم کړې ده. اما په افغانستان کې ته په دا ټول افغانستان کې 400,000 پنبه چې موږ په قندهار یا هلمند یا بلخ کې تولیدو، دغې نه اخواته ته د غوړیو دانه نشې پیدا کولی. پخوا به عنعنوي شکل باندې په شمال کې زغر کرل کېدل، کنځلې به کرل کېدلې، هغه اوس نه کرل کېږي، وچکالي ده. نو موږ دغه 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 ټولې فابریکې چې مې جوړې کړي دي، 30-35 فابریکې د غوړیو تولید لپاره، دا یو مثال تا ته وایم، داسې ډېر مثالونه لرو. دغه ټول خام مواد قلت سره مخ دي، موږ مجبور یو بیا لاړ شو روسیه نه، د اوکراین نه، چې اوس هغسې وضعیت کې دی، یا مثلا د منځنۍ آسیا ځینو هیوادونو نه، یا مثلا د امریکا ځینو هیوادونو، له کاناډا چې ډېر زیات تیلي نباتات لري، د نورو دنیا نه موږ تیلي نباتات یا دانې واخلو، هغه راوړو په افغانستان کې غوړي تولید کړو. اما زموږ غوښتنه څه شی وه؟ زموږ غوښتنه دا وه چې موږ داسې فابریکه لرو چې په افغانستان کې 300 tons د غوړیو تولید دولتي ظرفیت لري، اما همدغه فابریکه مجبوره ده لاړ شي مالیزیا نه خام مواد راوړي. افغانستان کې دته که 15,000 hectares ځمکه پکارې، که 1,000 hectares پکارې، که 1,500 hectares، دغه دته باید وړیا ورکړل شي. دا د افغانستان ځمکې بالاخره دوی څه کوي؟ په زرهاو کاله دوی ساتلي دي، دا باید ورکړه. همدغه پانګوال، همدغه غوړیو فابریکه دار، دوی غواړي دلته پانګونه وکړه، خپل د غوړیو خام مواد داخل کې تولید کړه، که دا افتاو پرسي، که دا کنولایي، که دا کنځلۍ، که دا زغري، که دا شلشمي، که دا بل شی، دې ته ورته همداسې نور شیان دي، غذایي مواد دي. په همدغه خوراکي موادو کې که درته کچالو ووایم، د چپسو فابریکې لرو، مګم چپ کچالو یې د بل ځای نه راوړو. مثلا د روب فابریکې لرو، خام روب یې د بل ځای نه راوړو. ولې بل ځای نه راوړو؟ کله چې زموږ د رومي سیزن، زموږ رومي سیزن سردخانه نه لري، موږ خپل رومي په 1.5 روپۍ من خرڅوو، اما د بیرون نه یو من رومي په $15 اخلو بیرته خام مواد. دا هغه مسایل دي چې دا مهم دي. پانګونه یوازې دا نه ده چې یو سړي ته وایي راسه افغانستان کې پانګونه وکړه. پانګونه چې دي دا ډېر ابعاد لري. باید دا ټول خام مواد ته زمینه سازي وسي، تخنیکر ته زمینه سازي وسي، انرژي ته زمینه سازي وسي، ټیکنالوژي هغه ته زمینه سازي وسي. دا ټول هغه شیان دي چې دوامداره کولای شي پانګونه. موږ داسې سکتورونه لرو، 40 sectors کې کاملا خودکفایي، د خودکفایي کچې نه زیات ظرفیت لرو. اما هماغه سکتورونه اوس بیرته سقوط په حالت کې دي. دلایل حکومت ملاتړ دی، هغه ما لکه جیلاني صاحب ویلي، حکومت سره پیسې نشته، حکومت سره امکانات نشته، حکومت بانکونو کې مشکل دی. موږ نغدې پیسې بانک کې لرو، استفاده ترې نشو کړای. نغدې پیسې بانک کې لرو، ټیټي نشو کړای. موږ نغدې پیسې بانک کې لرو، خپل برېښنا بل نشو ورکولای، د خپل اکاونټ نه برېښنا اکاونټ ته نشو انتقالولای. دا سیستم پورې ارتباط لري، دا پالیسی پورې ارتباط لري. دلته باید پالیسی لیول ځینې تصامیم ونیول شي، قاطع تصامیم ونیول شي او حمایت راشي. مننه جلانی صاحب، د خبرونو وخت هم کم دی، پړانټو کې غواړم د راته ځواب راکړئ. آیا اقتصادي ناورین د حل لپاره د چین پانګونه اغېزمنه ده؟ ګورئ، په افغانستان کې اقتصادي ناورین لوی ناورین دی. دا یوازې د چین پانګوال نشي کولی چې دا له منځه ویسي. دلته نور ابعاد او عوامل موجود دي، چې یو اساسي لامل یې د موږ بانکي سکتور دی، چې باید دغه محدودیتونه په تدریجي ډول لرې سي، له منځه لاړ سي، د موږ سوداګر وکولی شي چې ایل سي لیټر آف کریډیټ او ټي ټي اجرا کړي، او په ډېر اسانۍ سره دوی نورو هیوادونو کې چې دوی اموال خریداري کوي هغه افغانستان ته انتقال کړي. دلته د ډیمانډ او سپلای ترمنځ چې توازن ډېر سخت دی چې وساتل شي، ولې په نسبي شکل باندې کولای شي چې طالبان د سوداګرو حمایت وکړي او د افغانستان په بازارونو کې د دغو تولیداتو د خرڅولو لپاره دوی ځینې برخو کې کولای شي د قوانینو له لارې مداخله وکړي. زموږ په دغه اقتصادي نظام چې اوس موږ په افغانستان کې لرو، آزاد بازار حکومت خاص نقش په بازارونو کې نه لري، ولې په ځینې لارې چارې شته چې مداخله وکړي. اوس طالبان اصلا مسیر نه دی معلوم، چې طالبان د افغانستان اقتصاد سره څه کوي. اوس خو دوی چې په کوم مسیر روان دي، هغه د تیر حکومت مسیر دی. صنعتي پارکونه هم د تیر حکومت په مختلفو ولایتونو کې جوړ شوي دي. د دغو پارکونو لپاره بیا برق مهم دی، د دوی امنیت خوندي ساتل ډېر مهم دي. نو بنا د دوی مسیر نه دی معلوم چې دوی د افغانستان اقتصاد سره څه ډول برخورد کوي. دوی پالیسي مشخصه نه ده، بهرنۍ پالیسي تر اوسه پورې پاکستان زموږ مخې ته وړي، موږ خپله پالیسي او خپل غږ نه لرو. ډېره زیاته مننه کوم قدرمنو میلمنو چې بحث کې مو راسره ګډون وکړ. له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه. تر بیا ښه وخت.
Thank you.